دا زول یو غزل لی دا غزل مطلب چی دسترگو پا بنو دی زان لباب لیکلی کی گی جانان استا پا خسن یو کتاب لیکلی کی گی دسترگو پا بنو دی زان لباب لیکلی کی گی جانان استا پا خسن یو کتاب لیکلی کی گی دا مونگ دا یوی خوری نجوڑ یو نبیا ولی اے خان استا دا نم سر جناب لیکلی کی گی دا مونگا دا یوی خاور نجوڑ یو نبیا ولی اے خان استا دا نم سر جناب لیکلی کی گی دا گورو چی این کی که جانان تا دا سی گورو یا خدای دا گناہ که بسواب لیکلی کی گی او یو خوبی نمالم فتابیر یه نپو ایگم نامه می دا خیبر پسر گلاب لیکلی کی گی یو خوب وینم علمه په تعبیر یې نه پوهیږم نامه مې د خیبر په سور ګلاب لیکلی کیږي دا خورې که په خپل مینځ کې په جنگ نه شوې نو وایا ستا حسن چې له خورونه نایاب لیکلی کیږي مننه مننه دا خورې که په خپل مینځ کې په جنگ نه شوې نو وایا ستا حسن چې له خورونه نایاب لیکلی کیږي زمونږ پښتونخوا ته خیری چا کړی دی خدایا د امن سره جوخ نوم د پنجاب لیکلی کیږي زمونږ پښتونخوا ته خیری چا کړی دی خدایا د امن سره جوخ نوم د پنجاب لیکلی کیږي او مکتی شعر چې خاموش هغه مونږ یو چې هر څه پسې ړاند شو د چا قسمت کې سری شونډې شراب لیکلی کیږي ډیره مننه.